دا خو په کشمار دي کنه. یاره دنه څوک نه پرېښودل، دنه ورغلي مو پیاز کار کړو ایک دو تین چار پنج چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ سولہ سترہ دہی والا اٹھارہ دہی والا انیس سو دہی والا بیس سو دہی والا اکیس سو دہی والا بائیس سو دہی والا تیئیس سو دہی والا چوبیس سو دہی والا پچیس سو دہی والا چھبیس سو دہی والا ستائیس سو دہی والا اٹھائیس سو دہی والا انتیس سو اور دہی والا تیس سو دہی والا اکتیس سو دہی والا بتیس سو تینتیس سو چونتیس سو انتہائی سادگی سارا پروٹوکول روان دی دہی والا پینتیس سو اور دہی والا چھتیس سو دہی والا سینتیس سو ګرانو کتونکو د ابیجان د طرفه دا ویډیو او ډېر د سادګۍ سره تاسو د سینتیس ګاډي رالو نو انتهایي سادګۍ سره د کرونا پروتوکول چې کوم دی هغه روان دی. وزیر اعلی صاحب د چارسدی هشنغر هسپتال ته راغلی او بس ماته خو چې کوم دی نو دوه درې انتظامی افیسر راته ووي وایي ګاډي دننه نه پرېږدو پابندي ده پې او دا یوه والله اټتیس سو نو بس وایي میډیا والا دننه نه پرېږدو بس مونږ به ګیله نه کوو وایي د ډی صاحب حکم دی. نو ګرانو کتونکو ما دا ویډیو تاسو سره شیر کړل چې انتهایي سادګۍ سره د پروتوکولو او صرف سینتیس اټتیس ګاډي راغلي او یو سل پنځه مې پکې ونه شمارل هغه نه مخکې تللي ویډیو نه ابیجان افیشل چارسده.